السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. وقال تبارك وتعالى: ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كن عالما أو متعلما أو خادما، ولا تكن رابعا فتحلك. وقال صلى الله عليه وسلم: كن عالما أو متعلما أو خادما أو محبا، ولا تكن خامسا فتحلك. صدق الله مولانا العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. يوزل محبت سر درو شریف و اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اما معزز و محترم و مسلمانان رونو، زدانه مخصوصو مجزه د خپل کور نه د کلی نه پردی کلی تراغلی یم، بلکې دا مخصوصوم چې د خپل کور نه خپل کور ته راغلی یم، او د خپل کلی نه خپل کلی ته راغلی یم. زما سره سفر کې اکثر زما ملګری وي. نن ما په سفر کې ځان سره بچی راوستی دي، وریرونه مې راوستی دي. د دې دپاره مې راوسته چې په لارې دوی ته کیسه وکړم، هغه ځایونه ورته وښیم چې کوم ځای کې ما سبق ویلی دی. دې نیت باندې مې دا بچی نن روان کړل. زما دا بچی بابوزو کې سبق وایي، ستاسو سر ګاونډ کې. نو ما په دې نیت را روان کړل چې دا اوس د موټرو دور دی، د سوالو دور دی، د چینچانو دور دی. نو اکثر یې مونږ ګاډی کې بوزو، یا یې جوړه پورې ګاډی کې بوزو، بیا په ګاډی کې ځي. ما خپلو بچو ته نن دا کیسه کوله چې کوم ځای نه مزه گاڑی ته ختم روستم کې میدا زمونږ د گاڑی سټینډ، او بیا هغه مدرسه مې ورته وښوه چې کوم ځای کې ما سبق شروع کړی، سیرې جماعت مې ورته وښوه چې کوم ځای کې ما شپې ورځې تیرې کړې دي، ستاسو وظیفې مې خوړلې دي، او بیا مې ورته وویل چې دې جماعت ته به زه د ننګ نه راتلم، پیاده به مونږ تلو. او بچو ته مې وویل تاسو ته وایم چې مونږ ته به ټریکټر میلاو شو سره د ټرالی نه، نو ما به ویل چې لکه مونږ ته هلیکاپټر میلاو شو. او د رستم نه چې به راتلو چې ټریکټر به راته ونه درېدو، زموږ د اړه به خفه شو چې دلته لږ به دې وړو، خیر دی خو ودرېدلی به. نو نن زه دا نه محسوسومه، ورنه نن هم هلته کې زمونږ په ځای کې میلمانه چار سدی نه راغلی دي، د لرې لرې ځایونو نه، شنګلې نه میلمانه راځي، اسلام آباد نه میلمانه راځي. خو ما ګمان وکړو چې نن به زه خپلو هغو رونو سره میلاو شمه چې کوم رونو ما له وظیفه راکوله چې دا یو طالب دی، دلته به سبق وایي. خدای دې زمونږ دا منډې تلې قبول کړي. نو مچ دوی به هم خوشحاله شي چې یاره مونږه چاله وظیفه ورکړې وه هغه ته خلک اوس پیر صاحب وایي، مونږ چې چاله وظیفه ورکړې وه هغه ته خلک شیخ صاحب وایي، مونږ چې په چا باندې ډوډۍ خوروله هغه ته خلک امیدونه اچي. ما ته هغه ورځې هم یادې وي چې ما سکول کې سبق وي، ځکه مو استادانو والی یم، ما ته قاریدلی دي. خو تحدیث بن نعمت تاسو ته وایم پلو والا، چې ما شپږته کاله کالج کې پڑھائی کړې ده په حیثیت لیکچرر،
او ما په کالج غټ جماعت ته زمون سواړی کی پائے کہ ما سرشپک کالا قرآن مجید پڑھاو کو نو زما آغا استازان چی ما تے سبق ہوئے لے دے دے سکول ام آغا استازان زما درس تا برات لگا سبق تا بناسو نو منگ چی وکلا وقت پاوکنا دے چائی نو ما باغی خپل درس والتوی چی دا زما استازان دی زکر مالا بخل کو چاپینی کولی دیسترلو شو نو زما آغا استازان بناسو نو ما به دا زما استادان دي دا زما سبق ته نه دي ناسو زما سبق کتو ته ناسي چې دي ټکو یې کو غلط وي او ډېر خوشاله شو نو نن چې زرا غلې ما د اختر په سلورم ورځ باندې چې تکبیرات لانه دي ختم زمون په کور کې موخه نه وي ختمې د قربانۍ او ما وې زما نن پلو ته زما او دې ته خوشاله یم د پلو کلی ته او د پلو د کلی خلق نه د پلو ما ته سوکو چې دا سپی مونږ د پلو ډیر نه راوست دا پیشو مې د پلو ډیر نه راوستې دا نو زه هغې ښکلولو ته تیار یم چې دغه سپی ښکل کړم او ستاسو د پلو هر یو بچی خان ملک غریب مالدار فقیر دا ما ته زما د سر تاج دی زکه ما ستاسو په کورونو کې وظیفې خوړلې دي ما ستاسو ډوډۍ خوړلې دي الله رب الجلال دې ستاسو هغه وظیفې قبولې کړي او الله رب الجلال دې زمونږ د منډې تړلې د خپل رضا ذریعه وګرځي زما عزیزانو محترمو نن د ماشومانو د ناظرۍ ختم دی دا کیسه مې تاسو ته د دې لپاره نه ده کړې چې تاسو زه وښیم چې زه غټ سړی یم دا مې د دې لپاره وکړه چې دا ماشومان به سبا دغسې غټ شي خو دا ماشومان به بنیر ته راځي ځکه سموال خو مونږ ډېر راغواړو زموږ د بنیر نه ډېر کم بولان خلک تقریر راغواړي نو دا به سبا غټان شي غټ غټ پټکي به والي او بیا به دوی ته خلک وایي شیخ القرآن صاحب شیخ الحدیث صاحب پلانې پیر صاحب بیا به خلک راغواړي ستاسو بچی دي بیا به دوی له خلک لاسونه ښکلوي بیا به دوی ته خلک هار اچوي که تاسو په دې خوشحاله یې زما والد صاحب د سلو کالو د پاسه دی زه د یو علمي خاندان سره تعلق لرم شپږ شلي اووه شلي کاله زمونږ خاندان دا د علم را روان دی د شپږ اووه شلو کالو زمونږ په خاندان کې عالم کم شوی نه دی زما نیکه دا علما پوهیږي په دریو پنونو کې ماهر و نحو کې معانیو کې اصول کې زما دی نیکه په شاګردانو کې د دیوبند شاګردان ډاکټر شیر علی شاه صاحب زما دی نیکه د شاګردانو شاګرد دی دیر بابا جی زما دی نیکه د شاګرد شاګرد دی نن زما والد سے چزندن راوتم نو مایز پلوڑے رہتا زما نو دیر دعا گانے ماتا ہو زچ کل ام مخی جبرات لما چند دبو تم ما بجی تبوس نکاو زکر زمان ام منڈی تر لی دیری سفری نو مای دیب اموی چی دیخو ارو چا دروانی اس آن کم زور ہے دی سلو کالو دا پاس دی لاسو کی مونگ جماعت تراولو زه چې کلم د کور زما نو زور دوام زه زما ذکر لزما جلسې لزما پروګرام لزما زما والد صاحب ما ته دعا شروع او ما ته وایي بچیا زه ستا د دعا په انتظار یم داسې به یو دور راځي چې ستاسو دا بچی به غټ شي تاسو به کټ ته لاړ شئ تاسو به سهارې ته محتاج شئ بیا به ستاسو دا بچی غټ غټ پیران حسابېږي غټ غټ مولان به حسابېږي بیا به د دوی شاګردان ستاسو خواله راځي بیا به تاسو په دې خوشحالېږئ کلم چې ماښام شي زما والد صاحب تپوس کوي پلانې راغلی دی که نه دی راغلی روز روز زه چې چرته لاړ شم زما والد صاحب
خلق توا ما والد سے ابدا سیدا سی اگر دعا گانو گزے چلا شم کور تا ہم والد سے دم داجی تا تپرانی دعا گانی کول پلانی اگے بچی زمانو رشت سے ضرورت نشتا ما سی واد دعا گان کو تاسو پلو والا واڑے چی زمون پسی دی چینے شروع شی نخپلو بچو بانی علم تاسو بپی جندے دے پینڈے حضرت سے دلتا پلو تا دیر راگلے نن اگر پا دنیا کی نشتا لیکن دلکاو پا تعداد کی روزانہ پا اگر پسی خلق دروش شریف ہوئی دلکاو پا تعداد کی پا اگر پسی خلق دروش شریف ہوئی دا تاسو تا دید پارا خول غواڑا ما چه تاسو تا اندازه وشی چه اصلی گٹه سه شیده زان لا اصلی گٹه وکه زما پا پیر پسی نن لزر بیری دروش شریف یو شدی ویلی سل بل شدی ویلی پینززر بل شدی ویلی دی پینززر و دریسا و دیار لس بل شدی ویلی دی نل زر بل سڑی ویلی دی پنزو زر بل سڑی ویلی دی پنز زر او سل بل سڑی ویلی دی دیار لزر بل سڑی ویلی دی زر بل سڑی ویلی دی زر بل سڑی ویلی دی پنز زر بل دری لکا بل پنز زر بل او دو زر بل دا دمر دروس شریف زما پا پیر پسی خلقو ویلی دی دا گٹا پکار رہا چھ سبا تا اوز پا قبر کی پراتیو زمونگ بچی او زمونگ شاگردان اگا پا مونگ پسی دروش شریف کوئی دا سی گٹا زان لوگ خپل اولاد بانی علمو کئی خوری بسو نو پلو والا کتا سوئے چھ خوری بسو پلو والا لگ زما سرو گرزے یو میاج زما سرو گرزے کو تاسو بخپل کور کے چاو پی جندے زب جرد زب خوراک کی نخری کو مداشی خور مدانو زب پیپسی نس کما تاسو یقینو کہ چشہ دلار سے مال خلق زمزم ابروڑی زب پارامی چر نخور ما مالا خلق ملکی چلو زد تحدیث بین نعمت تاسو دوام بچو او پلو والا تاسو دوام شپک کال دورانی یب کی گی تقریبا چه مازال نداختر جامی نی دیگست پا ما بانی خدای سمر مین دی زما دی ٹوپای نوالا زما دی جورابو پوری زما دی موبایل نوالا زما دی چشمو پوری پدی یوشی ما یو روپای نده ورکر دا پنزوست زر روپو موبایل مال سڑی را وڑی دا دول زر روپو گڑای مال بل سڑی را وڑی توپای پٹکی جامی مال بل سوک را وڑی مال چی سوک تخفر اکی جامی اگا جامی تخفز بل چالا ورکو زخپل جامی تخفا تیلن لنه ورکو مچه دا مانا جوڑی گا زوام زبا دا پیسی دا اللہ پا دین لگو نو حر اختر لمال تیاری کڑی جوڑی خلق رو زم ستاسو دا بجو پشانتی یو انسانی من نبا ما کی علم دے نبا ما کی بزرگی دا نبا ما کی تقوانا نزما دوم رغت مالداری دا نزو وزیری ما نم منبری من جما وانت کی گنہگار لا اللہ دمر لوی عزت بدی دنیا کے را کڑے دے کو دا علم ستا شدا بچو کی دا عالمان چھ دا قاریان چھ دوی تا اللہ رب ذوالجلال ظاہری او باطنی علوم ورکی دا عزت با اللہ رب ذوالجلال ستا سو دی بچو لو ورکی کنا ورکی خام خام
قران کریم چې د استادو بچو په نازره باندې وي زمانه وړاندې به زما استاد تفسیری تقریر تاسو ته کړی زړه تفسیری تقریر نه کوم تاسو ته دعا به وکم مختصر خبره ده کو خو یو خبره ده کو بس پلو والا کو زه تاسو ته مثال وامه چې دا زما سره کوم موبایل دی دا موبایل د وزیر اعظم صاحب سره دی استادو بڑے کې به یو سوچ راځي سمدس چیرې دا مولا ډیر مالدار دی اسی برازی کنه برازی کوزه تاسو ته پر زو واما دا زما سره چې کم گاډه دی دا سی گاډه د وزیر اعظم صاحب سره دی استادو بڑے کې بره دا مولا ډیر مالدار دی وزیر اعظم صاحب سره د کروڑا و گاډه د دې سرم دی استاد جوړ ته سمدس دا سواد راځي نن زه تاسو ته یو خبره کول واړم دا کوم قران چې تاسو بچو وي دا قران د دنیا نظر کا لوړان دی چې دنیا الله نه پیدا کړي دا قران په خپل आवाज مبارک باندې الله د عرش په پرشتو باندې تلاوت نو چې کوم سورته یاسین دا ماشومان پڑھاوي او وی دغه سورته یاسین الله پڑھاو کړو ستاسو د بچو د جبی आवाज د الله د आवाज سره برابر شو کنه نو د دین لوی قیمت شته په دنیا کې په یو موبایل وزیر اعظم سره سړی غټیږي نو د یو आवाज د یو تلاوت کولو سره لازمی د دې سړی تعلق د الله رب الجلال د ذات سره ده د الله رب الجلال په دې کائنات کې څومره پرشتي دي بے انتها باغی کې دو پرشتي داسې دي یو جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام چاغه تلاوت کوي بل یو پرشتہ تلاوت نشي کول یو میکائیل علیہ الصلوۃ والسلام چې الله رب الجلال آدم علیہ الصلوۃ والسلام ته د سجدی کولو د پاره پرشتو ته حکم وکړو د ټولو نړم باندې سجده وکړه میکائیل علیہ السلام الله رب الجلال ولله په تندی باندې پورا قران مجید ولیکو کم قران مجید چې تاسو د بچو سره دی دا قران مجید د میکائیل علیه السلام په تندې لیکلی د دین لوی عالیشان خبره په کائنات کې بل نشته تاسو د بچی چې کم قران تلاوت کوي دا رسول الله صلی الله علیه وسلم تلاوت کو دا صحابه کرامو تلاوت کو د دین په کائنات کې لوی اعزاز په کائنات کې بل نشته او د قران فیصله ده چې کوم سړی دا قران راواغس سینې سره ولګاو د دې حلال ته حلال وي د دې حرام ته حرام وي الله رب العزت فرمایي چې جنت ته بوځه دې قران کې یو مهناتیس ته چې د چا د سینې نه مخ کې کو دا قران به مخ کې روان یو دا سړی به ځان سره راکاږي خو کوم سړی دا قران شاته وغورځو نو پدې دې کې یو مغناطیس دی چې دا قران په شاته شو دل ټیله ور کوي جهنم ته ورځي دا قران ستاسو لپاره دلیل دی د الله په درګاه یا دا قران ستاسو خلاف گواه دی چې دا علاقی اسې چو د چاپ خلاف گواه شي دا سړی بچ کې دی ګران الله رب الجلال دا قران کریم تاسو بچو ته نصیب او تاسو زما سکار دی نو تاسو زما سلورو کارونو کې یو کار دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کن عالم عالم جوړ شه تاسو د سپینګری بوای چې موږ وسنګ عالمان جوړیو قران خو موږ نشو یادولې نو ماته یاد دی دا دې خپل بچو ته وامه یو ورځ دلته کې بچو په یو خان باندې ډزې شوې وې زه د ننګ نه راووتم او دلته مې سیرې جومات کې سبق وې واپس چې روان شوم یو ټانګي والو یا به مړ یا به ژوندي هغه په ټانګه کې ناست یو دوه باباګانو ته کته ناست یو باسي شروع کړې زه لاړم ننګ ته چې مې اوس کړه ګنټه پس بیا را روان شوم چې رالم هغه ټانګي وال بابا پټانګه کې هغه سینا سولان دي کسانو ته ناسو نو ما یو ملګرو ته دا پلو ولا سمره سیاسي خلک دي
سمره جرګمار خلق دي اوس د پلو والدا باباګان وي چې زما جبه غټه شوی د مال قران ناراضه ته دروغ وي بابا قران رښتینه دي قران کې الله فرمایلی دي چې دا قران ما آسان کړی دي ته ورته کینې نه نو څنګه به زده کی ما د اتیاو کالو با مالی دلیلی چې قران یاد کړی دي ما د پنځو کالو ماشوم لیدلی چې قران یاد کړی دا سموای باباګانو چې موږ له قران نه راځي زما جبه غټه راځي په دې جمعات کې د قاری سپت کینې یو ټکی شروع ان شاء الله العزيز قال کې دن به الله رب الجلال تاسو ته قران نصیب کی او کو نصیبای نه کو ته مړ شوی د قیامت په ورځ به د قران والا په سب کې پاس نو کو یو سړی پتا سو کې الله رب الجلال ته فرمای رسول الله صلی الله علیه مبارک عالم جوړ شه کو عالم نشي جوړې دی نو بیا طالب جوړ شه طالب ډیر آسان کار دی تاسو ټول له پکار دی چې د جمعات دی امام سم نه مسلې زده کوی او چې مسلې زده کای بیا کور ته وړای خپل خزې دی وای دا باباګان چې دی خپل خزو ته جنې وای تاسو ته جنې وای کنه او هغه ورته الک وای الک رالی ادي جنې څنګه یې دغه د دې په کائنات کې ونه سوکې نه همون د ځوانان چې یو جو مونږ پدان لګي چې څوک ته په کم نوم आवाज کوي چې کله ته د استاد نه یو مسله زده کی د غسل د تیموم د اودس د جنابت د مانزه د ودریدو د نیت کولو د حلال او د حرامو اکور تلارشه بچی راغون کا الته استاد او دلته طالب کران کار دی آسان نو کو عالم نشي جوړې دی طالب جوړ شه اكو طالب نشي جوړې دی بیا خادم د تفسیر یو لوی امام دی امام جریر علامه ابن جریر رحمه الله تفسیر لیکلی ډیر د لوی پای عالم دی هغه وای چې مونږه یو ځای کې سبق وی جمعات کې په هغه جمعات سره بغاوت کې یو دکاندارو يهودي وو مونږ به دا هغه سودا راوړه مونږ سره پیسې خلاص شو نو مونږه کور ته تلو علاقه ته اغه يهودي بابا رانه تپوس کو بچو تاسو څه کوي ممنګو چې مونږ خوځو کلی تا وستا خو سبق نه دی خلاص شوی سبق ته ټیم پاتې دی ممنګو ته چې بابا زمونږ سره پیسې نشته وای چې پیسې به زه در کوم تاسو مزه بس اغه بابا نه مونږ سودا راوړه چې زمونږ سبق خلاص شو نو مونږه بابا له لاړو بابا مونږ ته دا وای چې مونږ له پته راکا چې مونږ ته له پیسې راولېګو اغه بابا را ته وای چې بچو ما تاسو له د بدل لپاره دا پیسې ندی درکړي تاسو هم د کتاب خاوندان یزم د کتاب خاوند تاسو له ما د الله د رضا د پرده کړی دا عالم وای چې مونږ کلی ته لاړو زما مور خپل مونږ حج لولېګلو زاو بل ملګری مونږ حج لتلیو اوس هغه سیو بابا دې په حرم شریف کې مونږ ولید به مونږ ته نږدې شو بابا ته د پلانې لاخې نه ویما ته خو پلانې دکاندار نه ویجما بابا دلته څنګه راغلې ته خو یهودی وی وی بچیا زه یهودی وم زمونږ علاقه کې طالبانو سبق وی هغه طالبانو لما پیسې ورکول شروع کړل بیا چې کله هغوی تلل نو ماته یو چې مونږ تاله پیسې راوړو وی ما وته چې ما د بدل لپاره دا کار نه دی کړی هغه طالبان چې رسخت شو نو ما د شپې خوب ولید زمونږ په کور کې نه کسانو نه واړه خوب ولید چې د شپې رسول الله صلی الله علیه وسلم زمون کور ته راغلی دی زمون په دې کور کې رڼا ده وی مونږ ته وای چې تاسو زما د دین د طالبانو قدر کړی دی زه د مسلمانانو پیغمبر تاسو له د ایمان بشارت لراغلی سبحان الله نو تاسو په لواله تاسو نه تاسو کو چې تاسو د طالبانو خدمت کوي الله به تاسو صرف بخینه خام خام نو کدا سینې نو خادم جوړ شه هندوستان کې یو عالم و هغه سره طالبانو سبق وی یو بابا و هغه بوله وظیفه را غونډوله
نا آغی بابا تب طالبان ہوئی دا زمان غوئی دے ها طالبان مس خلق دے اوز دا کسا نشم کولے که دیشی دا آغی بابا پا کسو ماشومان نازی منگا پا دی سیرے که چی پاتی کی دون منگ بام دا بازی بابا گانو سر ٹوکی کوئی نو آغی بابا تب آغی طالبان ہوئی زمان غوئی را گئی زمان غوئی لا یہ رضا بابا را گئی جو طالبان ہوئی زمان غوئی نو را گئی آغی بابا وارید ویر تاسو ډیر نمک حرام ای ور ما ته امیر سی بو وای اج سی برا تو وای نو مرا تو وای نو اله ما ته وای وای تاسو به زمانه ډوډۍ وخورئ شکور ته تلې دي نه جنې ورته ویل کولی خپای جنې خو پیژنې کنه ها د باباګانو دا خزي چې دا جنې کوي اله کولی خپای د جنې بس کدار شه دماغ مې بوج دي مینه نه ما ته وای نو دا ورته وی طالبان ورته دي سی وای وی هغه ورته وي دقه څخې جینې ورته وي دقه څخې تا ته ما نه وی دي ته مه نږدې کېږه ته ورته نېغ نېغ کېدې یو ماشوم کور ته لاړ مور ته یې وی چې ابای ما د تا تبلیغیانو سره ډوډۍ وخوړه نو هغه ورته وی خدای دې مړ کا وی پلار دې ورسره چې څکلي و څلورو میاشتو لې بوتو تا ورسره ډوډۍ وخوړه ټول عمر له به دې بوسي نو هغه جینې ورته وی تا ته ما نه وی چې مه نږدې کېږه دې طالبانو ته بار حال دیم خپا دی جو کٹ کے سم لازدہ سی خوب بھی بولی دو چھ قیامت دی دا قیامت سخ منظر دی طالبان یو واللہ سن ورکڑی دی دا بابا ہوئی چھ طالبان با ما تا اس ہوئی چھ رازا اس پا ہوئی رازا خو پڑھا کی یو تلوسہ پرتا دا چھ ما خوال بیگا ڈوڑے نو اوڑی اسی نا چھ پریمی دی وی طالبان پا دی پلسیرات علم شدا سی وی ما بی چھر دیر نمک حرام دی رشتہ پختانو اسی نا دی ویلی دا وڑو سر مکوا یر بشی تینا زړو سره خمه کوه مړه بشي ما د وړو سره خ کوي چې دا طالبان دی پولیس سرات ته دسی علم شو نو هغه یو طالب دی بلته وی هلکه زمونږه غوی نو هغه یو طالب و چې شاته وکړو اے غویا را منډی کا بس وی چې ما را منډی کړی داسې په دغه ټایم کې زه راویښ شوم شپه د ناوخته دی نو ښځه یې پاسه ولې د جینۍ جینۍ پاسه چاولی پخې کا تاسو دریجې وایې وریجې پخې کې شا بزر دا د وریجو پخولو ټایم دی کړه ته مکه خو کار کوه شابه زر وریجې مریجې مې پخکړلې بیا طالبانو له جومات ته راغې طالبان خو مس خلک دی نه په چاکار لري او نه په سرتار لري طالبان نه د خان پر وساتې نه د ملک پر وساتې او شکر دا دی چې مونږ په کومه زمانه کې طالبان یو بچو شکر وباسې هغه وخت ستاسو پلارانو ته یاد دی چې په دې جماعتونو کې به امامانو د خان نه بغیر مونږ نشو کولای زمونږ په علاقو کې به د کلي ملک راغی شل منټه یوه بجه به وه لوټه به یې کېښودا او دسمات یې له به لاړ بیا به د خانه یې په شان ته را روان وو بیا به یې اودس وکړو بیا به یې سنت وکړو که دوه بجې ته به جمع ورسېدا اوس مونږه د خان پروا نه ساتو خان ته بوټونو ته ودرېږو مقابل کې زمون د کلی خانانو ما ته وستانه زمون ګله ده مې ولي وي ته مونږ ته په مقابله کې ولاړې مې تاسو ما ته په مقابله کې ولاړې وټونه خو زما حق دی اسم نه یو د مولا حق دی زه وټ نه نیم راغلی خو پکې ګم تاسو په لو ولا وټ مولا نه ورکوي خو اسی خبره ده کوم وټ زما حق دی د مولا حق دی مشری د پاکستان قانون لیکلی دی چې د قران او د سنت خلاف به قانون سازی نه کیږي نو تاسو نه تاسو کوم په قران او سنت باندې مولان خپويږي کو دا خانان مړه پتی زه وایېږه ما مولان خانانو نه حقوق خو نه ورزي خانانو نه خو نه تو نه کړو سر نه ورزي خانانو نه خو جنازه نه ورزي د دې علاقې یو خانو نو تیمو میکاو نو ځان ته خاوري چنګلي چا ودې دا سکه وستنجا کوما هغه په تیمم کې سنجا شتا او موږ ته وای دا مولان نه پوهېږي خبر کېږه موږ په تاسو کې څوک داسې وي خو زموږ په علاقه کې یو مولا و هغه تقریر وکړو چې دا غریبانان به 1500 کاله مخکې د دې مالدارونه جنت ته ځي قاری صاحب هغه ملک پکې م ناست هغه ملک صاحب چې حجرې ته لاړ ناظر ته یې وویل ورشه دا مولا را وغواړه دا څه غلو خواړو دا غریبانان نه باندې مستی هغه ناظر چراغه غصه کې ناظر خو نیم خانی
اچراغه غور ته وی وی منسب خان دی غواړي او خیر دی پدنهګه غوسه شوی دینو بهرحال نام منسب هم یریدو او خيار او سمجدار راغه وی جی خان کا کسوی د دې سو بکواسو کو بده جماعت هغه سم وی تاونه وی چې دا غریبانان په 1500 کال مخکې د خمالدارونو جنت ته ځي ای خان کا کاو می وی کنه تر من د غریبانان مسته وینه جی غریبانان د باندې مستو منا خو تاسو چې جنت ته ځین تاسو ته د غریبانان مخکې ځکه ځي چې تاسو ته بکټونه برابر کی سوپه بده ته برابر کی بیا بده ته لوټی برابر کی ها دا بده دې د پر مخکې ځي او بیا خو ټیک دی خو ماوی کو دا غریبانان نه باندې مسته یو دور هغه وو چې طالبانو د مولانو کردار په معاشره کې داو وی دی له نور مو ورکوي طالبان دې اس کار نه دي خان ملک د خپل کړي میا مولا د بل کړي اوسم زمون په کړي کې تاسو ما نه دلته لاسونه خپل کړل اوسم زم ما په کړي کې خلک ماته نوم وای اوسم د دې مولسې په کړي کې بده د خلک نوم وای د دې مولسې په بل کړي کې کوم عزت ته ستاسو په دې کړي کې با یو چنې یو طالب امام شي ستاسو د دې کلی یو مولا به غټ شه ول حدیثی تاسو به هغه مولا ته خوشاله کې چې د بل کلی دی ا د خپل کلی مولا ته نه خوشاله دا د پښتنو په مزاج کې انګریزانو واچول او دا خبره هم انګریزانو واچوله چې مولا طالب تبا صرف اذان امامت اختیار وی دا به کسبګر وی څنګه چې نایي کسب کړی څنګه چې چمیار کسب ګرځي څنګه چې ډم کور واره کسب ګرځي څنګه چې کولال کسب ګرځي د قرنګي مولا کسب په هر درمن نه بشپک دړایتلې یو بلوار لټلا بل بنائی لټلا بل ب کسب ګر لټلا بل کسب والا بل ب کولال لټلا بل ب کی مولا لټ مولا بم بلند کې ولاړو خپل دړایتا نن طالبانو نن مونږ په هغه میدان کې ولاړ چې کوڅوک مال اړه راکې زما کور ته بیره کو نه راکې ستا اړې ته مې هیڅ ضرورت نشته نن انګریزانو 200 کاله تاریخ مونږ میټاو کو 200 کاله پورې انګریزانو دا خبره کوله چې خان ملک د خپل کلی میا مولا د بل کلی مولا ته کسب ګرو وایا نن مولان په پاکستان کې را پاسې دل 3 لکه پوج دی د مصر 2 لکه مولان دی الته کې 2 لکه مولان په اسمبلی کې اسنالی نو الته په ګیره پابندی ده الته چې زه ګیره پرېدمه لیسنس به ورلکوم کو چرته کې زمانه لیسنس په کور کې پاتې شو او زه په یو چک پوسټ لاړم لیسنس را سره نو دا ګیره بره نخری ولی مولان په اسملو کې کردار نشته نن په پاکستان کې د مولانو کردار دی په اسملو کې پرایویټ سکولونه بند کړل په کرونا دا مونږ مدرسې آزاد کړې کرونا نشته په نور جمعهونو کې په ملیشیا په دوبای کې تاسو په پرون د حج منظر کتلې وي شپک پټل لري ناشتي نو ما خلکو ته په تقریر کې وی مې نو جوانانو ته واده کړی اسمواله سم چې بخپل خپلونی ولاړ نو واده نه کوي سمه کې موږ پاتې شیم کنه سمواله وی چې دا بخپل خپلونه دی ولاړ نو ته لا اوسم په پردو خپل ولاړ سمواله چې واده وکي 15 کال پس نو یو ول خدای زوی ورکه هغه نوم کې دی عبد الاول نو منه بچ یو ول خدای لور ورکی اغه له نوم کې دی خاتمه ختم شو بس او مونږ چې شپاړس بنیریان او ملکن والا چې شپاړس او اتل سو کالو ته ورسی ما شوم نو مونږ ول وادو نو هغه چې سو سبق ختمي نو بچي ول را رسیدلې نو په بچي د مشي استا سو کې په بچي نه د مکی نو زمونږ د دې معاشري علماو دا کردارو نن مونږ د سیو سره خبره کولی شو په دې پټ کې
نن مونږ ڈی پی او سره خبره کولی شو پدی پټکی کی نن مونږ وزیر مشیر سره خبره کولی شو پدی پټکی کی نن مونږ جج سره خبره کولی شو پدی پټکی کی نن مونږ پوجی ماما سره خبره کولی شو پدی پټکی کی علماء په پاکستان کې بدومر طاقت کی نو خپل بچو باندې علم وکای چې علم خو به وکړو دا به یو مقدار ته ورسیږي دا به یو معیار ته ورسیږي دا به یو سټیج ته ورسیږي نن تاریخ مونږ ته وښوه چې امریکا د څلوېښتو پوجونو سمیت د سوپر پاور ملکونو سمیت چې افغانستان ته راله د طالبانو سره جګړه شروع کړه طالبانو ورته وی مذاکرات وکړي پړخو کوي نو مړخو کوي وینا مونږ سره ډرون دی مونږ سره بیباون تیاری دی چې طالبانو ورته وی ځمکې ته راکوش شي بیا به ګورو نن تاسو وکتل چې فقیرانو طالبانو چې کمیسی یو شان پرتو کې بل شان نن هغه فقیرانو طالبانو وګټله نن امریکا برطانیه د سوپر پاور ملک باوجود شکست سره مخامش نن علماء او ته الله رب الجلال دا طاقت ورکړي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي خادم جوړ شه او کو خادم نشي جوړې دي بیا د طالبانو مولانو سره محبت کون کې جوړ شه نوجوانانو زه تاسو ته سوال کوم نن چې د مولا په فیسبوک کې تصویر راشي پاغه پسې خلک کنځلې کوي دی مولا څه ګناه دی دی مولا خو ستاسو بچو ته سبق وي او زه ستاسو نه یو تپوس کوم پلو والو د چرسیانو تعلق د چا سره او د پوډریانو او د تبلیغیانو او د مولانو ها د مولانو تعلق به د چا سره د مولانو سره دا تاسو دروغ وایي تاسو وایي چې چرسی به د چرسی سره تعلق ساتي پوډری به د پوډری سره تعلق ساتي وکیل به د وکیلانو سره تعلق وي خو د مولا به د مولانو سره تعلق نه وي ولی زمونږ د علاقې مولان ستاسو د علاقې مولان ستاسو بچو ته سبق وایي یاره دا مولي صاحب ډېر خسن دی او دی ډېر خدمت کوي خو دا مولا چې د کوم مولا ملګری دی هغه مولا بد سړی دی چې دی یې ملګری دی اوس په دې فلسفه زه نه پوهېږم تاسو سموالی یې هوښیار یې ما پې پوه کړئ چې عبدالرحمن صاحب غلط دی نو بیا به مونږ ټول غلط یو ځکه مونږ د هغه ملګري یو او که تاسو مونږ ته وایئ چې تاسو ټیک یې بیا به عبدالرحمن په سر کې ټیک وي ځکه هغه زمونږ مشر دی د خدای د خاطر وکړئ د علماو په شان کې چې تاسو ته څوک کنځلي کوي خولې بندې کوي مونږ علماو پسې کنځلي نه کوو کوم سړی چې د علماو تبلیغیانو قدر کوي همدغه سړی به هله مړ کېږي چې د ده په خاندان کې الله علما پیدا کړي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي یا عالم جوړ شه یا طالب جوړ شه یا خادم جوړ شه یا د دوی سره محبت کوونکی جوړ شه کو یا علما نشي جوړه دي طالبان جوړ شه کو طالبان نشي جوړه دي خادمان جوړ شه کو خادمان نشي جوړه دي بیا د طالبانو علماو سره خدمت وکي محبت وکي الله رب الجلال بس تاسو په خاندان کې علما پیدا کی واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين یو خاص غند کې ذکر وکړو او بیا به دعا وکړو ان شاء الله او اي شابه لا اله لا اله الا الله هو اي لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله